داغ مسجد اقصى خلاف یو شوی دی او زما محترمو باغ سے بمباری کئی کچھ مطلب بمباری کئی بس کلو نو بمباری کئی بس پتالو نو بمباری کئی او داغبان متحدہ نام نهاد منشور التخل کو تخبو دران دکے خدا او طول دنیا کے دا انسانیت کم ناری چھ لگو لے کی گی آغ دا انسانیت ناری خلقو دخبل شاعت کے خود لے التو دا مسلمانانو مظلوم و معشومانو وخی پرتی دی التو دا ویدو کوئی ندی التو دا زنانو جسم را وجود را پراتا دی التو غلق بچتنو او تا ملبوت دران دی پراتا دی التو پاس پتالو نو مانی بمباری کی گی دا مسلمانانو دا بچو دو جدولا سوک نشتا اگوی تا دا کفن اجولا سوک نشتا اگوی دا جنازو دولا سوک نشتا دی اگوی قبرون دا دکنستنو او دیتا دا داخلولا سوک نشتا زما محترم سو میاشتیو شلی آغا خلق دلوی سر مختی آغا خلق دتن سر مختی ننچ منگو تاسو پدی چوک کرا جمچه من دا یهودو دغز ظالمانو راسبانا مخ دی طول انسانیت دا خود الغولو من دا اقوام متحدہ دا شیطانیت دا تکتا آسائم دی طول دنیا دا خود الغولو من دا امریکی ظلمنا خلق دا خود الغولو من دا تاسو نن دا مظلوم مسلمانانو چه دا اگوی لاسول تللی شویدی او کمی سبیر تاسو ورکوائی لیکن دا امت مسلمان دا زنانو غیگ چرتا اچھی گینا انشاءاللہ پدی غیگ کے بسلاحو کی ایوبی رو چچی محمد ابن قاسم برا پاسی طارق ابن زیاد برا پاسی معتصم برا پاسی نور الدین زنگی برا پاسی او دا اگوی اثر و نتیجہ دائی چه دا یو یو در زندہ باد من با انشاءاللہ دبقی یوی یوی سپورے اور دبقی یوی یوی گزار جواب کرو اور دبقی بدل و تاسو ماخلو آغا وقت انشاءاللہ العزیز بیر نر نرے چھو امت مسلمہ را پیدا رشوی دے یہود گریوانونا بنیسو دے یہود گریوانونا اور دے یہود مجی بنیسو دابا زمن غلامہ جوڑے گی دبی خزب زمن ویزی جوڑے گی دابا من پجیلو میں کیا چاہو اور دیسرا چھو دے مسلمان آنو زمان محترم مسلمانان ارونو فدق موقع کے من آغا ظالمان توائیو چھے فیل فور تا دا غصب از مکا دا ظلم دا داستان بند رئیشی وندہ یو اسلامی ملک با ستا سفارت خانہ محفوظ نئی یو اسلامی ملک با ستا یہودی و نسل انسان محفوظ نئی یو سفارت خانہ کے با ستا عیسائی محفوظ نئی بے زمان محترمو دیم نمبر مانے من پل نامی حادا بے غیرتا بے حصہ حکمرانان توائیو چھے تاسو لن دیو بل دگریوانی دسرن خطے تاسو پہ حکومتی میں جگرے کوئے تاسو پدغن نام نحاد نیت تاسو پدغن نام نحاد اسلحو دلانتی تاسو پدغن نام نحاد دیو سلویخ لشکرو رکو اتحاد دلانتی تاسو پدغن اتم بم دلانتی چھے ستا اتم بم ستا اسلحا ستا لاؤ لشکر نن مسجد اقصا مسلمان تنشی اوالا کولے نن دا مسجد اقصا پہدودو کے دا مسلمان مینے رشو بندولے دا مسلمان معصوم بچی دسترگ اوخ کے نشو چکولے تاسو بغیرتے انشاءاللہ العزیز دا غیرت من قوم بتاسو تا فدے لاسو کی بندی اچھے اور انشاءاللہ العزیز زما محترم مسلمانان ارنو دا غبی حصو بغیرت حکمرانان تننگوائیو نور خطاسو دا دا یہود و حمدوائی دا دی غلامان اس کے دا دی تالی چکے اس کے دے غیرت من دا مسلمانان علی اجازت ورکے دے دا قبل بدن پکو دا فلسطین دا مسلمان و مسلمانان تحفظو کی دا قبل سر پسو دا سرا دا مسجد اقصا تحفظو کی اور انشاءاللہ کہ تاسو من تلاری کلاوے کرے ننچ من دے چوک پہو تھی دا قصب من دا مسجد اقصا تدروازے والارے لبيك لبيك لبيك
خپل آبا او اجداد او تاریخ تازه کړئ. تاسو په بدن کې که د صحابه وینه ده نن میدان ته راوځئ. تاسو په جرمونو ګټلو پسې نښتئ، تاسو په ریالونو چمکولو پسې نښتئ. تاسو دې ته وزګار شئ چې د سینماګانو افتتاحګانې وکړئ، د جوارۍ د مرکزونو افتتاحګانې وکړئ. تاسو نجیب الطیبات علما په جیلونو کې اچولو ته تیار شوئ. ای د عرب حکمرانانو، تاسو هغه د انډیا په اداکارانو پیسو شمبلو ته تیار شوئ. لیکن نن چې څنګه اسرائیل د مسجد اقصی خلاف احاطه کړې ده، په داسې حالاتو بیا به ستاسو د دغه ملکونو احاطه هم کېږي. زما محترمو، مخکې له دې نه چې د اسرائیل دغه منصوبې کامیاب شي، میدان ته راوځئ او د خپلو سرونو سوداګانې وکړئ. بیا زما محترمو، د دې غیرتمند مسلمانانو دا جمع او جرګه تاسو ټولو مسلمانانو ته د مسجد اقصی د مسلې اهمیت په ذهنونو کې اچئ. خپلو بچو سره د دې مذاکرې وکړئ، خپلو شاګردانو سره د دې مذاکره وکړئ. مسجد اقصی د ځمکې یو ټوکړه نه ده، دا زموږ د ایمان حصه ده، دا زموږ د عقیدې حصه ده، دا زموږ د غیرت نښه ده، دا زموږ د پښتو مسله ده، دا د شریعت مسله ده، دا د اسلام مسله ده. او انشاءالله العزیز خپل سرونه او خپل سرونه قرباني کولو ته تیاری، خپل بچه قرباني کولو ته تیاری، خپل مالونه قرباني کولو ته تیاری. لیکن انشاءالله د یهودو دغه منصوبه او دا خواب دا به تر قیامت پورې شرمنده تعبیر نه شي. دا مجمع او دا ډله او دومره کثیر تعداد کې د مسلمانانو لازمه کېدل، دا د حماس مجاهدینو ته خراج تحسین پیش کړئ. من خراج تحسین پیش کړو، ای د حماس مجاهدینو، تاسو په دې پښو کې چې دا کم کېدلی پیزار دی، تاسو په دې بدن چې دا کم کېدلی کپړې دي، دا د 500 اسلامي ممالکو د حکمرانانو د تاجونو نه قیمتي دي، دا د دنیا ټول حکمرانان، دا ستاسو د خپلو خاورو ته نه رسي. من په تاسو فخر کوو او من د ستاسو په شان کې جذبه په خپل وصل کې تر قیامت پورې قائم او دائم ساتل غواړو. یادا تمام محترم مسلمانان ورونو، د دې دومره وجدارو خلکو جرګم تاسو لره اوس کې ده. سپین ګیري مشران پکې دي، واړه معصومه بچي پکې دي، علماو حافظان پکې دي، نیکان او صالحان پکې دي. که د چا درد ته داسې جرګه جمع شوله، د خپل پلار او د نیکه وینه به هم خلکو ته وبخي. جولۍ تاسو ته خورو او سوال درته کوو چې د خدای خاطر وکړئ او د یهودو د مصنوعاتو نه بایکاټ وکړئ. دا د یهودو مصنوعات چې نن ستاسو په دغه المارو کې او په دوکانونو کې پراته دي، ته خبرې د دې په پیسو په فلسطین کې ماشومان وژل کېږي، د دې په پیسو د فلسطین د غیرتمند مسلمانانو غیرتونه مې اعلان شولو. د دې په وجه باندې دا غزه د مسلمانانو زنانو عزتونه تاتار شولو. زما محترم مسلمانانو ورونو، دا موږ په خپله یهودو له پیسې ورکو، هغوی ته وایو چې وژنه دا مسلمان، دا د یهودو دغه مشروبات دا د فلسطیني د وینو نه ډک دي. د یهودو دغه مصنوعات دې کې د مسلمان خوښي شامل دي، د یهودو دغه مصنوعات دې کې د مسجد اقصی توهین شامل دی، د یهودو دغه مصنوعات. زما محترم مسلمانانو ورونو، دا زمونږ د بې غیرتۍ انداز دی چې نن هم په دغه حالت کې چې هلته مسلمانان ټوکړې ټوکړې پراته دي، او موږ په خپلو بازارونو کې د دې مصنوعات خرڅو چې تر څو پورې په مخ په ځمکه یهود آباد وي. موږ عزم د الله په دربار کې کوو، نه به د یهودو مصنوعات اخلو، نه به د یهودو خرڅو چې تر څو پورې یو فلسطینی مسلمان دا لښکر کې د وینو نه او د وښکو نه ډکې. انشاءالله العزیز من به د یهودیانو مصنوعات د خپل بازارونو نه لر کوو، او زمن کورونو ته د یهودو ایس قسمه داسې مصنوعات چې په ورځ د قیامت من د فلسطین په شهدا او مخې ته سر تیږي کې من به نه داخلو. او انشاءالله العزیز
من دل روز آقا مصنع تفرست قعما بمحمد مصطفى صلى الله عليه وسلم بشفاعتنا بمحرمتو سبو زرية جولكي ابو من ناقلو من قصرين کري من ظاهر کري من عزائم کري من قل ميدان کے اقبی جنتی بسرم نتیری من زوجدو نتیری من زبسو نتیری من دحلو عیال نتیری من زنقلو نتیری من دخبر السرمایو نتیری اور انشاءاللہ والعزیز من دسوزی سب دائقات کو مستقل و دائمی دائقات کو اللہ کے دربار کی لاس چکتے اللہ حاضر اور ناظر دے کہ دے یہود ترسو بورے ومخبسمت عبادی من دن یہود دو مستوات و نبائقات کو دو فلسطین پسمتا کہ ترسو بورے دو مسلمان ہی اپنی کی گی من دن یہود دو مستوات و نبائقات کو دو فلسطینی بچ پستر ہوتے ترسو بورے چھو اخبری من دن یہود دو مستوات و نبائقات کو زمان محترم مسلمان آمرونو لگی بکی رو تجد بکی رو من کل یہود عیسیان اللہ سب کے علان دی لیکن من نحادا منافق مسلمان دخل دکاننا داگی مستوات لرکولو تا تیار ندے تو سنگت فلسطین دا زندہ بات چغوے اور تو سنگت مسجد اقصا دا زندہ بات چغوے دا دا پختو میدان دے دا دا غیرت میدان دے دا دا مردانگی میدان دے اور دا زبا استال پارا دا ایمان حسن جو رسوے انشاءاللہ العزیز سو فی سب رفیر مستوات نبائی کاش کر واخر تعوانا ان الحمدللہ